تا کا په کی خبرې دا رحمان دا کم دی نه پروانه کې دی ښا دا د چر او شرم ولې راغست دینه دا وینو ډیر هغه مړه غلطه شم پکې مرګرو دا کم ځای دی رحمانه نران کاغان ښا عشق صبر وجارې ته خیم ښه هغه غله تللی ده کوم ځي له مري له تللی که نه که چېرته نه هغه وکړه ستا هغه روډ بهر ښه ښه دلته تللی هلته بس پکې خلک هم لګیا دي نران کې واحد دغه ځای دی واوره پکې نشته دا وکړه صاحب پته نشته په دې کوم مذاب را لړه دی وډه که پی بس این ده در انگیزه یک سر طول عمر کن تا سونو ویدی دلی مای تا وخی ویدو لایک کن شیر که سبسکرایب ای یوتیوب سر پیدا سبسکرایب کهو کسا غلطه وانو کن